دغیر بعد یو روس ول کړی دی چې د دې ګوتونه د ټقاویسته د دې سره د سمتی یو کنه ما د نشست شروع کول په اوله کې وی جلس عوام بس خبري مشهور کړی به دا چل دی او د سمتی دا چل دی او د سمتی نو دې ګوتونه د ټقاویسته د دې دلسه او د سمتی والله اعلم حکومت سره ته پوښکم استاذ واسي ذهن چې کوم چې کمی به مونږ کې ذهن دي دا ګوت چې دي سکه لګو دا د دې نه ټکول یوزي ستړي څنګه شي لکه ستړي شو نو ستړي مطلب چې دا ټک کی زه دا ټک یو ول ټک کی جدا شو صحیح شو دغه ځبور استا خبره سي دي دا بندونه جدا شو ان بیا ولی صحیح شو واپس خپل زیر لاړ نو ټکی ولی وکو دور زور په دې راځي دا خو اسما مولي وړه کو ما مولي یې سره ټکو زی څنګه یو بل سره اډو کې ولګي او دومره په زور ولګي چې کړه سو کی کټک ونه کوم تکلیف دی ان دا اوس جواب نه جوسته تم دې مسلې نه اړه کې ټک کې کوي نه کوم څه خبر زه دا معلومول ونه چې ټک ولې کوي دیو فائدہ او د دین سره دنیا می زده کی زره ته وم کپری دا ها کله چې دا اډو کې دا ګوته تری سیتاو کې یا راماته کې نو دا د خپل زینه جدا شو خپل له سیده کنه دا غبن لکوک شو چې کوک شو په دې کې خالی ځای پاتې شو او په دې خالی ځای کې د سی وړ وړ لکه د کوپنې په شکل کې بډبډو کې وته وي کیسه وته وي دا په دې نه جوړي او په دې کې هوا جمع شي نه دا چې بیا واپس ته دې زور کې نه غیر له سور اوږي نه کړس راوږي دا ډاکټرانو چې بده باندې کوم بحث کړی دی دا غوي نتیجه ده چې کله ته دا ګوتو ځدی شي دا کې ځای نشته خالي خو چې دا زرا ماته کوم په دې کې ځای پیدا شو چې ځای به کې پیدا شو ما ول زور ورکو چې زور مې ورکو نو کم ځکه چې هوا جمع شي وا او هغه کم شي دوت په علم الطب کې خاص نو وي چې کم دغه وړ وړ بالونو په شکل باندې دي کې جمع شي هغه مات شو چې هغه مات شو نشي چلی وکړو ټقی وکړو اوس ورسې دي والله اعلم.